نن مبتلا یم ډېر زیات په ذهني اذیت لکه د دوند را باندې خور د یار بیخي اذیت نن مبتلا یم ډېر زیات په ذهني اذیت لکه د دوند را باندې خور د یار بیخي اذیت نن رحم وکړه تماشې کړه را نصیب د جانان نن رحم وکړه تماشې کړه را نصیب د جانان نن رحم وکړه را نه لر کړه الهي اذیت نن رحم وکړه تماشې کړه را نصیب د جانان نن رحم وکړه را نه لر کړه الهي اذیت له ماشومتوب تر ځوانۍ راغلم له ځوانۍ تېرېږم له ماشومتوب تر ځوانۍ راغلم له ځوانۍ تېرېږم ژوند خو یو څو لمحې ښادي او باقي اذیت ډېره مننه قربان له ماشومتوب تر ځوانۍ راغلم له ځوانۍ تېرېږم ژوند خو یو څو لمحې ښادي وه او باقي اذیت څومره راحت کې مې وي قربان څومره راحت کې مې وي روح ستا د وصال لمحو څومره راحت کې مې وي روح ستا د وصال لمحو کې او جدایي دې څومره راکړي روحاني اذیت قربان څومره راحت کې مې وي روح ستا د وصال لمحو کې او جدایي دې څومره راکړي روحاني اذیت ما له دې ښار نه څومره هیلې د ژوندون ساتلي ما له دې ښاره څومره هیلې د ژوندون ساتلي او پکې راکړو را له هر یوه سړي اذیت ډېره مننه ډېره مننه اوس خاموش شوی دی په هغه شور مې زړه خفه دی مور مې ناروغه ده والله په مور مې زړه خفه دی ډېر ښه یار او جنتي خاوره ده خو اور پې د دوزخ بلیږي د پښتونخوا په لګېدلې اور مې زړه خفه مننه ډېره مننه جنتي خاوره ده مننه جنتي خاوره ده خو اور پې د دوزخ بلیږي د پښتونخوا په لګېدلې اور مې زړه خفه دی او ما چې څه وي هغه مې ووایي نور به څه ووایم ریحان صاحب ما چې څه وي هغه مې ووایي نور به څه ووایم نور به مې نه چېړه یارانو نور مې زړه خفه ډېره مننه ما چې څه وي هغه مې ووایي نور به څه ووایم نور به مې نه چېړه یارانو نور مې زړه خفه دی او د پلار نفس چې به یې سترګې غړېدلې چاته هغه بې روره شو په هغه خور مې زړه خفه مننه د پلار نفس چې به یې سترګې غړېدلې چاته هغه بې روره شو په هغه خور مې زړه خفه دی او خیال خدای خبر چې ختم به یې کړم او که نه د کلي خان نه په اغوستې پور مې زړه خفه دی ډېره مننه یو دوه شعره دي چې منظور صاحب خیل صاحب ته د ډالۍ وي وختي ویلې نو اشاره یې وکړله نو هغې کې مې خپله صفایي بیان کړی هر سړي د خپلې پارسایۍ خبرې وکړلې هر سړي د خپلې پارسایۍ خبرې وکړلې دا هم هغه وخت چې د جام دور په محفل کې او ما د چا د سترګو د خمار اثر اخیستی و خیل صاحب شعر دا دی چې ما د چا د سترګو د خمار اثر اخیستی و ذکر د شرابو به مې ځکه هر غزل کې ډېره مننه او یو بې مطلع غزل دی چې پتنګان ورله راځي او ځان پسیږي پتنګان ورله راځي او ځان پسیږي د ډیوو په بلولو کې محتاط یم پتنګان ورله راځي او ځان پسیږي د ډیوو په بلولو کې محتاط یم او اکثر نه وي لا سحر صبح کاذب وي اکثر نه وي لا سحر صبح کاذب وي ډېر د شمې په وجلو کې محتاط یم ډېره مننه اکثر نه وي لا سحر صبح کاذب وي ډېر د شمې په وجلو کې محتاط یم او ډېر بې ځایه او بې وجې بایلل کېږي ډېر بې ځایه او بې وجې بایلل کېږي د خپل سر په ګرځولو کې محتاط یم او په نظر باندې یریږم نظر حق دی په نظر باندې یریږم نظر حق دی ځکه تا ته په کتلو کې محتاط په نظر باندې یریږم نظر حق دی ځکه تا ته په کتلو کې محتاط یم او لکه پاڼې د ګلاب په لمس زخمي شي لکه پاڼې د ګلاب په لمس زخمي شي ستا د مخ په ښکلولو کې محتاط یم لکه پاڼې د ګلاب په لمس زخمي شي ستا د مخ په ښکلولو کې محتاط یم ډېره مننه او د ریحان د پاره دار د خم د زلف
ریحان د پاره دار د هم د زلفو ستا وربل ته په خاطرو کې محتاج ډېره مننه دوه قطعې وړاندې عرض کومه چې خپل محبوب تعالی مکان ته ځان له بوتلو خپل محبوب تعالی مکان ته ځان له بوتلو ما بنده جز له وس خو د مکان را او رب تا که خپل عشق کړی نه وي خوله مې ماته شه که مو بې جانان را او خپل محبوب تعالی مکان ته ځان له بوتلو ما بنده جز له وس خو د مکان را او رب تا که خپل عشق کړی نه وي خوله مې ماته شه که مو بې جانان را او بله قطره چې په قدم قدم وحشت دی دلته یاره مایوسي ده په قدم قدم وحشت دی دلته یاره مایوسي ده پکې ګرانه بې مثاله د غریبو زندګي ده او په دې ملک د ښکلاګانو کې نور څه داسې ارزان دي پکې لوټ عزت ناموس دی بس ته وینې ارزاني ده او یو قطعه بل هم وایم چې خلک کاروان خبره سمه کوي خلک کاروان خبره سمه کوي مونږه کار سم خبره روانه کوو او په مونږه نور د اعتبار پاتې څه شو چې د جومات چنده کې وانه کوو او یو بې مطلع راته نه لګي یو غزل دی چې توان مې قدمونو نه اونه تروړې توان می قدمونو نه اونه تروړې وخت راته پروت دی لوی سفر په سر او راغې ناڅاپي نن مرور جانان کړو د احسانونو یې راته غر په سر او ته یې چې پوکې د نفرتونو اور ته یې چې پوکې د نفرتونو اور ما ته پروت د مینې بلخا کر په سر او بیلي پښتانه پکې بلخا زلمي بیلی پښتانه پکې بلخا زلمي واخلي د پردو مفاد و شر په سر او اوږې د دیدن شاکر مودې وشوې اوږې د دیدن شاکر مودې وشوې شور د کراغشتې د نخر په سر دوه شعرونه او بیا یو بې مقطع غزل څو شعرونه دي چې د ځان نه غټو نه هم نه شرمېږي د ځان نه غټو نه هم نه شرمېږي زما په سترګو کې حیا نشته د ځان نه غټو نه هم نه شرمېږي زما په سترګو کې حیا نشته رسۍ پتاو په کوی مې قسم زما پرونو کې سغلا نشته لکه ډېر زبردست تلمیح ده ډېره مننه حاجي صاحب څو شعرونه دي چې بې مقطع غوندې غزل دی بس چې ته چېرته تلې څنګه حیران مې کړې نو کم خوا به ځې ته چېرته تلې څنګه حیران مې کړې نو کم خوا به ځې چې په خپل زړه کې بندیوان مې کړې نو کم خوا به ځې او یو خواته امن مري او بل خواته پښتو مړه کېږي یو خواته امن مري او بل خواته پښتو مړه کېږي زه د دې دور باچا خان مې کړې نو کم خوا به ځې ډېره مننه او د یار کوڅه ښه ده که نه په میخانو به ګرځې د یار کوڅه ښه ده که نه په میخانو به ګرځې زړګیه تخت د سلیمان مې کړې نو کم خوا به ځې او ډېره مننه او ډیوي ډیوي دي شرابونه دي ماښام او جانان ډیوي ډیوي دي شرابونه دي ماښام او جانان وخت که دومره مهربان مې کړې نو کم خوا به ځې ډیوي ډیوي دي شرابونه دي ماښام او جانان وخت که دومره مهربان مې کړې نو کم خوا به ځې او زما اوازه یه له سوز ډکه له درده ډکه زما اوازه یه له سوز ډکه له درده ډکه که مې ټپه کړې یا قربان مې کړې نو کم خوا به ځې ډېره مننه د انور خیال رور د دومره پښتنو جذباتو میلمستیا د غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې تر کومه به په تمه د خلیل یو مونږه ناست
تر کومه به په تمه د خلیل یو مونږه ناست راځئ چې خپله مات کړو دا د یرې تماثیل لښکر د ابراهم یې کړله هره کعبه ورانه مونږ ګورو پاس اسمان ته چې راځي به ابابیل او مومند د دې دور نمرودیانو نه انکار سنت د ابراهیم دی هم سنت د اسماعیل د غزل څو شعرونه دي د زوړ غزل چې هغوی مې د ژوند لارو له تراخه راټولول هغوی مې د ژوند لارو له تراخه راټولول چې ما ورله د ټول جهان خواږه راټولول او ښایست د اننګو یې په ټول مخ کې انتخاب ښایست د اننګو یې په ټول مخ کې انتخاب جانان د ټول رخسار چې ورته سره راټولول او هغوی و ډېره مننه هغوی و دعوګیر د مسیحا د مرتبې هغوی و دعوګیر د مسیحا د مرتبې ما ځکه برګ مرض یو وړانده راټولول ما ځکه برګ مرض یو وړانده راټولول شاید وپس خولې د قاتل تهذیب سینګار شاید وپس خولې د قاتل تهذیب سینګار په سوال یې په ټول کلي کې رانجه راټولول او راښکلي یې چې کرښې د تقسیم هغه واکمن راښکلي یې چې کرښې د تقسیم هغه واکمن تاوان دی باچا خانه پښتانه راټولول تاوان دی باچا خانه پښتانه راټولول څه خلک به راټولو په حجره او په جومات څه خلک به راټولو په حجره او په جومات څه خلک به ګودره او تناره راټولول څه خلک به ګودره او تناره راټولول اول سب کې راټول یې کړل هغه بزرګواران اول سب کې راټول یې کړل هغه بزرګواران د کلي خیراتونو کې چا نه راټولول د کلي خیراتونو کې چا نه راټولول او ګومان مې زړه له راشي چې مې وکړلو بیلات ګومان مې زړه له راشي چې مې وکړلو بیلات نه ګټه مې وکړه ما خو سره راټولول نه ګټه مې وکړه ما خو سره راټولول تندی دې رون ساته ګورې خفه نشي یاران تندی دې رون ساته ګورې خفه نشي یاران مومنده چې د کور ته د خپل زړه راټولول مومنده چې د کور ته د خپل زړه راټولول ډېره مننه ډېر تشکر